ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د مایکروسافټ اکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د سوارلسمی ورځی درس دوهمه برخه ته خراب ده په تیر درس کې مونږ په ان لوژیکل فنکشن باندې خبرې کړي وی او په دې درس کې مونږ په اور لوژیکل فنکشن باندې خبرې کوو کله چې په دې کله چې مونږ په ان لوژیکل فنکشن باندې خبرې کوو لي ما تاسو ته ویلی چې کله مونږ په ان لوژیکل فنکشن کې کنډیشن یا شرطونه لیکو کچېره ټول شرطونه ثابت شي نو نتیجه ټرو راځي کچېره یو شرط هم پکې ثابت نشي نو نتیجه فالس راځي دا فنکشن چي لري برعکس هغه د کچېره ټول شرطونه ثابت شي خو نتیجه بيدغنم چي شو ټرو راځي کچېره یو شرط پکې ثابت شي نو ټول کینسل شي نه ثابت نشي پکې بیا هم نتیجه سره راځي ټرو راځي او کچېره ټول کنډیشن یا لاجیکل شرطونه یا لاجیکل کنډیشن چې موږ لګولې هغه چيره فالس شي نو نتیجه فالس راځي او داغه مثال هم د څه ورکوړو چې کچېری مونږه یو کستوي چې ماته د سې قمر مارکیټ نه کمپیوټر راوړا او مونږ ته وایو چې وروره ماته چې کم کمپیوټر راوړي باید هغه کورایسونه وسی 4 سلور جی بی ډیټیټ گرافیکولري لسم جنریشن وسی اته جی بی ریمولري یو ټی بی هاردسکولري نو کچېری یو شرط هم ثابت نشي یعنی کچېری رامي کم وسی یا گرافیک کم وسی یا لسم جنریشن نووسی نوبیا ماخله یعنی ک یو پکې ترونهوسی نوبیا هم هغه پروسه کینسل کیږي دلته چره اغه سین نه په اور لوژیکل فنکشن کې دلته موږ ک ساده مثال په نظر کېونی سو غدا سي دي چې زه فرض مثال خپل روړ تیا ترځويته یا کمبل دوست ویم چې تلار ش ماته کمپیوټر راوړا هغه راک کمپیوټر دی کورای 7 دی لسم جنریشن دی پیدا کو نو خطر هکچې کورای 7 نو کوری 5 وګورا لسم جنریشني مثلا اتم جنریشن او سي بنزم جنریشن او سي کاغن او کوری 3 وګورا نو په دې معنی کچیر یو شرط هم ثابت شي یا کور اسونو سي یا کور 5 او سي یا کور 3 او سي مقصد دغه خبرې چې ما وکړم مشخصات چې ما درکول پدې کې یو د نووسي نو غره واخله نو اور لوژیکل فنکشن هم د سکار کې کچیر کم شرطونه موږ پر اور لوژیکل فنکشن کې لوژیکل کنډیشن چې موږ لګاو کچیر یو پکې ثابت شي نتیجه د در ټرو ده او کچېره ټول مثلا ثابت نشي یعنی یو پکې ثابت نشي نو په هغه حالت کې نتیجه فاس راځي په دې معنی چې یو قسم اول چې د قمر مارکیټ نه کورای سون کمپیوټروالته کمکهسته مواد علی ګل نو کورای 5 نو کورای 3 نفر به تر ازي مات منفي جواب راکې په دې معنی چې ورور کمپیوټر چې تا چې کم کنډيشن شرطونه لګو لګيوم پیدا نشي کله کوم پیدا شوی دومنګ ته مثبت جواب راکوم لکه کمپیوټر راوړل لرتا دا چې کوم پیدا نشنو مونته فالس جواب راک نو اور لوژیکل فنکشن دغه سره کار کوي کټول شرطونه ثابت شو هم مونته ترو راوړي نتیجه او کچې یو پکې ثابت شو هم نتیجه مونته ترو راوړي کچې ټول لوژیکل کنډیشن ثابت نشي به نتیجه مونته ازا فالس راوړي دا زمو پریکټیکل کار کوم دلته دې پر راز مایکروسافټ اکسل خلاصو ما دلته وګوري ما یو عنوان ور کړی په نوم د فاینډینګ ایمپلایز اووارد سټېټس زه د مثال په توګه په یوه اداره کې ایچ آر کې کار کوم یا ایچ آر منیجر یا ایچ آر افیسر یا ایچ آر سپیشلسټ او د اداره د رهبری خاتنمه ته اوول شو چې ته دغه کارمندان نمونه چې مونږ سرsum کارمندان د دا وخت لا او ګوراجي د 2014 کال نه تر 2014 کال پورې د سکم کاست چې هغه تر اوسه پورې اووارد نه یې غسته فاینډینګ ایمپلایز اووارد سټېټس نو د مثال په توګه ځل تلیکم چې ما سره یو کاست پونم دو امید چایښوا په 2014 کال کې د اووارد نه دی غسته نو په 2014 کې نه دی غسته په 2014 کې یې ست اووارد واغسته په 2014 کې هم ندای غاستې پاندې شکل باندې یو بل کستې ما سره په نوم د سلام د په 2000 یو لسم کمن دغه ساوارد په یو لسم کمن دغه غاستې په دو لسم کمن دغه غاستې او په در لسم کمن دغه غاستې زه زغورم دا معلوم کوم چې کوم کس اوارد هغه ست دی کوم کس اوارد نه ده بس کچري یو اوارد مغسې ماته بدلته نتیجه تر راشي رازم سره کوملیکه مساوی اور لاجیکل فنکشن استعمال اوما خاص می شروع کوزور تم چیروره تو ګوره د دغه امید چیزمونکو کارمند په 2010 کال چې دا د کی د اوارد غا سره کنه دا یعنی 2010 کال د مساویت یسر دی کنه او په همدې شکل تو ګوره چې 2000 یوه لسم کال د کی داکال مساوید یسر دی کنه په همدې شکل یو 20 لسم او په همدې شکل دیر لسم کال کچيري دادة ياسره مساوي نو دلته يوم پکې يسي ماتل د ترو خي ان په دې معنا چې دا دې کړي یو ځل اوارد غستې دفتر د رهبري خواتنه نو دوبهره تزارت نشته چې مونږه اوارد ورکو او کچيري نه غستې چې مونته معلوم شکم کارمندان نه دی غستې اوارد چې هغه ته مونږه مثلا پاینده کې کا اوارد ورکو چې هغه کارمندان په نظر کې وني سوچاغي اوارد نه يې غستې کله چې زې انټر بانکل کمه ته ترو خي ترو سمونه يېس ريسيو اني اوارد يېس دې کیسري اوارد هغه سه په کم کال کې هغه سه ګور 2019 سم کې هغهسته او کچېري دا فنکشنز سلیکټ کوم نسلان دی راوړم دا کنټرول ډی باندې کلک کوم چې لاندېم تطبیق شي نو لته وګورئ دلته ماته نو خي فالس نتیجه راکې فالس پری معنی چنو ان دې کس تر اوسه پورې اوارد نه درسته کچېري یو خال کې سه یا س انتخاب کوم ته یا س وی کوم نوټومیټیکل الټر ترو راځي په دې معنی چې دې کس اوارد راځي این کدیر په دې شرطونو کې یو شرط یو کنډیشن هم ثابت شي نتیجه ماته ترو راځي او کچیر یو کنډیشن هم ثابت نشي نو نتیجه ماته سل راځي فاس راځي کچیر ټول ترو سی یا کوم معلومدار خبره شي ټول ترو سینو هغه بیا هم ترو دی او کچیر یو پکې ثابت هم شي نو ماته نتیجه ترو راځي نو دا دوستانو د اور لاجیکل فنکشن د استعمال یا د استفادې طریقې